پریخ ما ور ته خپل ور کولاو کو ما نه پریخ هو ما ور هم نه کولاو لا اڑو تا پروت و ما ور نه کولاو لو ما وا ټیم ته ځاړم کی ما په خپل ور ته ور کولاو کو کی ته بیٹا لاړ شو بیٹا لاړ بیا مرا د اسفن مور باد تیرو نه کالنا اسفن تا ناشتا تیار ولا او سکون ته به یې لګلو خودش بار سم دسمبر نه پس اوس د دغه پزې سکای راځي سم او صاحب چا ویل کی قبر تلاړ شي اي خور اي اوګه ا مې کوڅورته یاسین په قدمونو قدمونو مې خلاص کوڅورته واقعا مې ویل تسبیح مې وظیفه شروع کړې دي پته نه صبر نه راضي خدای خبر نه هی خوب کې راضي نه مالا صبر راضي مالا ته یو مت خوب کې میوزه لوګې نو مالا صبر براشي کز او ګورم کې سم دې خلک وی خوشحال دي شین جامع چولې وایټ جامع چولې مې کا یو زل خورا بس او ګورم کنه بس مالا بیا صبر راضي نه راضي مالا خلک وای ته جاڑ دے وجہ میں کوٹے تے یوا سیم لاڑ مو تے شکی کی کہ اوم دے کور کے دے اوم گھر زی ما تک ٹک ٹک آواز راضی ہر چیز آواز وی سٹا امیجینیشن دے ما میں ما تا آواز راضی ائی وے ممو او ما تا گلا ممو اے گلا مما وی لائی ما تا آواز راضی بالکل راضی لیکن اخکاری نہ ما تے بیٹا یو زل راضی زب نہ جاڑم زب بے غیب نہ جاڑم بس او گورم تا او گورم بیا نہ جاڑم بس یو زل زو گورم نہ راضی نہ راضی ڈاکٹر فاطمہ د اسپن مور پشان پیخمانه ندا او غنی چی د خپل رور فاروق جونی گٹلی ځکه چی په دغه سحر یی د فاروق په انکار سکول تا پتلو نو مجبور کړي خو په یو سل او درې دیرش وجلی شوی ماشومانو کی خپل تر ټولو کشر رور افاق بیللی او بی دردے سرا وجلی شوی ما شمانو کی افاق ہم و چی رشتہ دار تائی پی جنگلو ہم گرانوا خفات میں افاق سنگا او پی جندلو دا خپل نو نخوین دی خپل مطلب تا زیاد ایڈنٹیفائی کولیشی کازن زوائی خوتلی خو ہی سمائلنگ فیس ان ہی آئی پروس دا سین مان نہیں ری دا ہی ٹیڈ باڈی چکم دا identification time on him. As if he wants to say something, khamosh, dha pa face, yara nawaas, dha gano. Mamim chikala jari, dha jari, chi, matlab last moment ki, chikala yo zari fawt ki, yaga sarak pal, we know, you're satisfied death, like, why you gonna? He was all alone, patin chi, dha khor ya dola, ami bae ya dola, ya sook. And he didn't say anything, to, ہمیں ہوئی جی مطلب دا معشومان بسم رہی ری اتنی جی سمڈی ٹینس یو جی ہینڈس اپ مین کلمہ شہادت ہوا یہ زکر جی دا سوس شوٹ کول والا یو بس تنکی افاق د فاطمه کورنۍ نه د خپل پلار د مرګ غم هیر کړی وو او د یری ښکار دی کورنۍ په خلیج کې اوسیدونکو رور دوی تا د هیواد پرې خودلو ویل دي مطلب زبا زما رور وی چی لیف پاکستان ہی سیز کوئٹ ایم بی بی ایس اینڈ لائک لیف پاکستان کم ابراڈ اغوی تو مطلب پری دا پاکستان دل تو سوک سبق کم نہیں شی ویلے اٹس اے سٹیٹ چل تو سوک مطلب دما سیکورٹی نشنا آئی ایم لائک دا لوزرز کار دے خپل ملک پریگ دی آرمی پبلک سکول پیخی دا پختنو میں اندو پسو چھم اثر پریستے ټول کې هر څوک ماته وی چې شهادت ته شهید خورې زما مې دوی ته شهید مورې خو کمی خدا کنه افا کمی خو څوک نشم هیز لاف هیز کیر دا مطلب آی فیل پراؤڈ ٹو بی اے سسٹر آف شہید خو افا خو یہ سب جھوٹ بولتے ہیں یہ سب جھوٹ بولتے ہیں د دغه درد د لوت کورن سوچ بدلی دو سره سره په احتجاج هم لاس پوری کړي او دوی سره په احتجاج شریک سیاسي غوندو او سماجی ټولنو غړو په اول ځل احتجاجونو کې صدا سي نارې وهلې طالبان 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 ټول پښتون
پختنو اولس د سوچنو اکاسی د سپن پلار اجن خان صدا سکه زما د کور سه حالت چې سهار شوم مم جړای چې شپې سملونو او مم جړای زمو خو چکم د جون تبا برباد کو او مونږ اوس دې حد تر رسیدو کا خدای کدی کی زمون د گورنمنت ش انوالوی کدی کی زمون آرمی انوالوی مونږ یوم نه پریږدو ځل مونږ به د خپل ماشومان د وینو تپوس په د هر یو سړی نه کو یا به طالبان وی یا به پاکستان وی یا به طالبان وی یا به پاکستان وی یا به طالبان وی یا به پاکستان وی یا به طالبان وی یا به پاکستان د آرمی پبلک سکول د سانحې نه پس په تیر یو کال کې دا سفن د کور لارې حجرې او د مور پی جنگلو هم بدله شوه. مجھے پہلے لوگ شاہانہ کے نام سے جانتے تھے، اب شہید اسفند کے نام سے جانتے ہیں، اس کی ماں کے نام سے جانتے ہیں. بے شک یہ اعزاز میرے لیے بہت ہے، بہت بڑا ہے، لیکن اس کا اس کی جو درد کی ٹیسیں ہیں میرے دل میں محسوس ہوتی ہیں، ان کو میں نہیں روک سکتی. میں وہ خوبصورت لمحے بھی واپس نہیں لا سکتی جو میں نے اپنے بیٹے کے ساتھ گزارے. کاش کہ وہ لمحے میں واپس لے آتی. بل خوات دا افاق خور ڈاکٹر فاطمہ دا خپل ارادے سر سم دا پاکستان آرمی برخہ شوا، خو اکثر مور پلار په حکومتي کچه د اي پي اس د پیخي ککړ تر هغرو په ضد عملیاتونه نه دي مطمئن. مونږ سره کور کمانډر کمی خبرې په دې شیس کې کړې وې، نو کور کمانډر باقاعده مونږ ته دا ویلو چې د دې باقاعده انکوایري کیږي او چې کم سکیورټی زمونږ په دې کې انوالو نو هغه ته به مهمه سزاګانې ورکو. مونږ دا ډیمانډ کوو چې یاره کم از کم دا پرنٹ میڈیا ته او الیکٹرانک میڈیا ته دا انکوائری راپورٹ تیرا شي چې په دې کې چا چا ته سزاګانې ملو شي. دا زمونږ مخکې مطالبه ده او اوس هم دا مطالبه کوو، تر هغې پورې به کوو چې تر څو پورې پې مونږ مطمئن شوي نیو. نو زمونږ کوشش دا دی او مونږ دا غواړو چې دا مخکې کم فیوچر زمونږ د ماشومانو را روان دی چې دا سیف شي، او د دې سیف کېدو دپاره چې کم یو دی مونږ به دا سټرګل کوو چې هغه خلک را وړاندې کړو چې د کمو خلکو د غفلت د وجې زمونږ ماشومان د مونږ نه جدا شو. ځکه چې مونږ سره غم د خپلو ماشومانو اوس نه دی، مونږ سره غم د هغه ماشومانو دی چې هغه اوس دي سکولونو ته، هغې اوس روان دي سکولونو ته چې کم از کم هغه ماشومان سیف شي، د هغې فیوچر سیف شي، چې دې سره به زمونږ پاکستان هم سیف شي. که څه هم دغه ماشومان په وړوکوالي کې ووژلې شو، خو د هغې غم د مور پلار په زړونو کې لوییږي، خو په ټولنه کې یې غم ورځ په ورځ په کمېدو دی او ژوند مخ په وړاندې روان دی. مور رخصت را کوا زم درڅ پمیت رور را سوم درڅ مور رخصت را کوا زم درڅ قیامت بیلوم در سخا موری رخصت را کا وزم در سخا موری رخصت را کا